که ستاسو عمر شپیته کاله هم وي نو دا نسخه استعمال کوي، داسې به درته خپل ځان محسوسیږي چې لکه تاسو اوس بالغه شوي یی. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، نن به درته په دې ویډیو کې یو دارنګې نسخه ښیمه چې د هغې استعمال سره به تاسو ته داسې محسوسیږي چې لکه تاسو اوس بالغه شوي یی او د شپاړس ولس کالو یی. خو د نسخې ښودلو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه هیله لرم، کم ملګري چې زموږ په دې چینل کې نوي دي او هغوی تر اوسه پورې زموږ دا چینل نوي سبسکرایب کړی، نو هغوی دې زر تر زره زموږ دا چینل سبسکرایب کړي او په خوا کې دې ورسره د ګنتۍ په نشان هم کلیک وکړي، تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات هغوی ته او تاسو ته د ټولو نه اول در ورسي. نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده که انسان بوډا هم شي خو بیا هم د هغه په زړه کې خواهش وي او دی غواړي چې د ښځې سره کوروالې وکړي، خو چونکې د عمر تقاضا وي چې د دوی ذکر کار نه کوي نو دوی د کوروالې نه خوند نشي اخیستی. نو نن چې درته زه په دې ویډیو کې کومه نسخه ښیمه، نو دې سره به بوډاګانو ته هم داسې محسوسیږي چې موږ اوس ځوانان یو، موږ اوس هم ځوانان یو. نو په دې نسخې کې تاسو ته صرف د 15 سیزونو ضرورت دی چې په هغې کې ړومبې دی کجوره، تاسو به شپږ دانې کجورې راوالئ، د هغې نه به هډوکي وباسئ، بیا به په دویم نمبر راوالئ خورماڼۍ، خو اوچه خورماڼۍ چې ورته اشاړي هم ویلی کیږي او ډیر خلک ورته خوبانۍ هم وایي، دغه به تاسو څلور دانې راوالئ. په دریم نمبر باندې به راوالئ شاته چې ورته په اردو کې شهد هم وایي، دوو نواله تر دریو چمچو پورې به شات راوالئ. په څلورم نمبر به راوالئ لاچی چې هغې ته الایچی هم وایي، دوه دانې به لاچی راوالئ، کمه چې خلک په شنو چو او کاوه کې اچئ هغه لاچی به تاسو دوه دانې راوالئ، خو د لاچی نه به تاسو هغه دننه دانې وباسئ او هغه پوستکي به ترې لرې کړئ. په پنځم نمبر باندې به راوالئ یو نواله تر یو نیم ګیلاسه پورې پی، دغه پنځه واړه سیزونه چې کله تاسو راوالئ نو د دې د جوړولو طریقه داسې ده چې دغه پیو نه علاوه چې کم څلور سیزونه وي دغه ټول سیزونه به تاسو راوالئ او په یو پیالې اوبو کې به یې واچوئ، یو ښه مکمل به یې مکس کوي او دومره به یې مکس کوي چې دغه هر څه په دغه اوبو کې حل شي او خپل خوند پرېږدي. د دې نه پس به بیا هغه پی تاسو په اور باندې کیږدئ او دغه نور سیزونه به پکې واچوئ او دغه پی به اوخوټ کوئ، او چې کله پی اوخوټ کیږي نو دا به تاسو راکوس کوي. نو د دې د استعمالولو طریقه داسې ده چې کله تاسو د سحر مونځ وکئ نو د هغې نه پس کوشش وکئ چې په نهاره باندې د دې نه یو ګیلاس تاسو اوسکئ، نو بهتره خبره ده. خو که داسې نشئ کولی تاسو نو بیا یې سحر کې د ناشتې نه مخکې استعمال کوئ او دا به تر هغه وخته پورې استعمالوئ تر څو پورې چې ستاسو مسله نه وي حل شوي، او چې کله ستاسو مسله حل شي نو د هغې نه پس دا نسخه تاسو پرېښودی هم شئ. نو انشاءالله چې د الله په حکم سره به د دې په استعمال سره ستاسو دغه ټولې مسلې حل شي او ستاسو په ذکر کې به دغه مړوالې او ربړوالې هم ختم شي او ذکر به مو کلک هم شي که تاسو بوډاګان هم یی. نو دوستانو، دا و زموږ نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتا. که چرې دا ویډیو ستاسو خوښه شي وي نو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ دا چینل لازمی سبسکرایب کړئ. د راتلونکي ویډیو انتظار کوئ. ډیره مننه، د الله په امان.